هغه مجلس بد څه مجلس وی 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 چې پکښې نه وي زما د یار په نوم درودونه افسوس پر دې راته درېږي وی وی چې خلک په هشته لیکې ښکلې بیتونه زړه به مې هله راته خاندي وی وی که مې جواب کړله په قبر کې سوالونه لنډې مې مبوله غمګینی وی وی مومن بتل د آخرت کوي غمونه لنډې مې مبوله غمګینی وی وی مومن بتل د آخرت کوي غمونه حکم د قرآن په آیاتو کوي ذکر د الله په نیمو شپو کوي حکم د قرآن په آیاتو کوي ذکر د الله په نیمو شپو کوي حکم د قرآن په آیاتو کوي ذکر د الله په نیمو شپو کوي دنیا بچی رسی زر گیا وی وی کل تیری جی پا دو رخ کی عذابون ما تا دا جن خبری وکا وی وی چی پا غوری جی دا ایمان دا باغ گلون قرآن تا مگوارا پا کما وی وی چی پاک رسول باندی خوڑلی جی زخمون قرآن ولی الله تجاری وی وی چی بندگان دی پا ما نکڑی عملون خدای با قرآن سر وعده کری وی وی جی بدو رخت چی جی نمانی حکمون د دې دنیا څخه سفر دی زبان زم تبهم دی دغه څو ورځې گذر دی زبان زم تبهم دی د دنیا څخه سفر دی زبان زم تبهم دی دغه څو ورځې گذر دی زبان زم تبهم دی دغه څو ورځې گذر دی زبان زم تبهم دی خلقو عمل پا قرآن وقی وی وی دا مرگ بعد ببیانی وی عملون رور تو بکار پیر ست دی وی وی چی مرگ راسی بیا بد سکوی غمون دنیا نستا دا او نزما دا وی وی دنیا خوڑلی دی دا دیرو چه سرون دنیا د بل درا پاته وی وی بل ته پاتیږي موږ به ځو خالي لاسونه دنیا د هغو د ملګرو وی وی چې ورکوي خوارو غریب ته خیراتونه دنیا ذلیله د فانی ده وی وی پکشي کې باسي شپټینګ زکاتونه نسمی غواړي دعاګانی وی وی د چا وژنو ته چې رسیمي بیتونه هغه مجلس بد څه مجلس وی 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 چې پکښې نه وي زما د یار په نوم درودونه حکم د قرآن په آیاتو کوي ذکر د الله په نیمو شپو کوي حکم د قرآن په آیاتو کوي ذکر د الله په نیمو شپو کوي حکم د قرآن په آیاتو کوي ذکر د الله په نیمو شپو کوي